دیر پا ارمن راغلیم رسول اللہ تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے پمینا مین چیور اگرم اشنا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے او ډیر پا امید او پا ارمانا راغلیم لپاکستانا او ډیر پا امید او پا ارمانا راغلیم لپاکستان راغلیم لپاکستان او راغلیم لپاکستان وحال غم یم دا هجرانا وحال غم یم دا هجرانا چی دا نزدین سلام پیش کما اشنا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے دیر پا ارمان رغلے یم رسول اللہ تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے پمینا مینا چیور اگرم اشنا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے او چی دا نزدین دا جانانا روزا زا اوینم قربانا چی دا نزدین دا جانانا روزا زاوینم قربانا روزا زاوینم قربانا او روزا زاوینم قربانا اوری جاو ملگ ارمانا اوری جاو ملگ ارمانا دردگ زڑگی پریا چی اوایم آقا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے دیر پا ارمان رغلے یم رسول اللہ تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے پمینا مینا چیور اگرم اشنا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے او سوکی داران دا جنات اے خادمان دا حضرات او سوکی دارانو دا جنات اے خادمانو دا حضرات اے خادمانو دا حضرات او اے خادمانو دا حضرات اکڑی لگ ما سرا شفقات اکڑی لگ ما سرا شفقات لکشانی اگرئی زما غریب جڑا تاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے لگ دا جنگل خواتاور پریم دے دیر پا ارمان رغلے
یم رسول الله تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی پمینا مینا چی ور وګورم اشنا تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی او ډیر په ارمان یمارا غاله والله چې ډیر یم کړي داله او ډیر په ارمان یمارا غاله والله چې ډیر یم کړي داله والله چې ډیر یم کړي داله او والله چې ډیر یم کړي داله یم شرمنده ولاړ یم غاله یم شرمنده ولاړ یم غاله زکراوان یم په خلکو پسې شاته ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی ډیر په ارمان راغله یم رسول الله تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی پمینا مینا چی ور وګورم اشنا تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی یا چې خبر سړی د عشق د کتاب شي یا هل پوی پس دو زیانو په حساب شي یا زر خزر دی خو قیمت لسیوا کړی یا د زرګر لاست چې ورسی تیزاب شي یا اخترا چې د محمود یاس په مثال یا کبا چاوی خو غلام تلا جواب شي نو بنوړي سوق دی شکل دایرینا او پورن کا بلال غندی عذاب شي یا د منصور غندی پدار شي واپس نشي او پسولې ترنا ادا د عشق داب شي یا ظاهرین خو په ظاهرت ما شوینو یا عاشقی کی چی فقیر شنو نواب شي نو اے سرا جلق سرا جرنگ تر اخلینو یا چی دا گل سرائے واصل شي سو گلاب شي نو اے سرا جلق سرا جرنگ تر اخلی زار یا چی دا گل سرائے واصل شي سو گلاب شي ډیر په ارمان راغله یم رسول الله تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی پمینا مینا چی ور وګورم اشنا تا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی لګ د جنگل خواتا ور پریم دی او شمس رحمان جی پتنگ یما زنده محبوب مینا کی رنگ یما او شمس الرحمن غجی پتنگ یما زدا محبوب مینا کے رنگ یما زدا محبوب مینا کے رنگ یما او زدا محبوب مینا کی رنگ یما
زخو عاجز فقیر ملنګ یما زخو عاجز فقیر ملنګ یما خدای خبر بیا بکلا راش مصطفی تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی په ارمان راغلی یم رسول الله تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی پمینا مینا چی ور وګورم اشنا تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی لګ د جنگلې خوا تاور پریم دی